Não, quando eu saí, não sei. Eu saí da Ferrari, eu saí assim. Sim, de Brasil. سعید کارنامی ډیر وکړو خو دا خبره چې ښکلې ځای مې لوټ دا دا او بل غټه خبره دا چې لکه ښه د عزت ځای مې لوټ چې د عزتمندو خلکو ځای مې لوټ او دا چې کوم نو بس ډیره خو هغه چې ډیره د مالک نه ډیره د میلمه چې میلمه پکې خوشحالي نه ډیره چې کوم ځای دی ډیره د الله باد الله ضرور امین سره سره الله خوشاله کړي تاسو ته کیلو کې صاحب دروست کی ځان میلمه نه او وخت راشي هر کله راشي راستا سره او مخکم تاسو پروگرام سعید بھائی کړه او مال ته سیټینګ کړه ها سعید بھائی دا کړه خو بیا ته بهران سه سعید بھائی مونږ ته و سعید بھائی بدل ته بل سوبرا وستي سعید بھائی د سرتوب کار کلم نه کړی راځو نی باندې مې میوزیک لګی ما ته پتا و شو کینسر شو تاسو بس دې چې کم دې دې په خپل بزان باندې ډرامې جوړې واغې کې مونږ نه ځایو نه نه دې دا ډرامې پروډوسر مې تاسو دا رائټر مې دا مونږ جی تاسو کم کار کړی دی خبرې ډېر خپلې دی جی یاري کار تاسو کړی نه غل شو نه پټیږي اوس نه اوس ډېر کار وشي هغه لک کار چې کوم کنه نه هغه ډېر باندې کم دې نه درون نه هغه یاد دی اوس نه دی کنه لا دی وسم دا چې څنګه کی د دېمګا حوصله افزائی کو او دا نه وای چې دې کا سم کار نه کوي خو دا کار دار چې دا ایور گرین نه کنه هغه دا داسې دا کدا وخت وانت کې شي او تاسو کوم کار کړی نه هغه دا ډیر زیات معیاري کار او ډیر سبق آموز کارم کړی او داسې کردار هم کړی چې هغه ګیر نشي هغه چې چا کتل هغه په زړه باندې چې کوم نه نقشه ورې په ذهن کې پاتې شوې ده او سید بایری وسم چې کوم دا کې نړۍ ښه کوشش کوي خو اوس کار دا چې مخکې به کوم ځای یو ټي وي هغه ته خلک ناست نو سر سړی سره ټي وي خپل جیب کې اجي لاس کې سره کنه نو دا چې کوم ځای نه دا بس په کې هغه به تاکو ته خامخا ته به یو ته صبر کړم چې بجلی بنو نو بیا به کنزل کول بیا به ور سړی به دا چې را بجلی ورم وه ته یو ته صبر وکړه بجلی لړا دا سره شو چې یو بنو ته پوښتنه کوي راځي تلس دا وه خو ویني نه نه تاسو سره زمالته